د سپریم کورټ پر لړخه د ارمی اکټ او افیشل سیکرټ اکټ په اړه سپریم کورټ کې د درخواست کې ویل سوي چې دواړه قانونونه د صدر عارف علوی لخوا نه دي لاسلیک سوي، نو ځکه باید دواړه اکټونه غیر آئینی وګرځول سي، ولې چې دا د بنیادي حقوقو خلاف ورزي هم ده. دا آرټیکل 184 به دغه سب سیکشن 3 کې دا خبره موجود ده چې هر هغه میټر چې هغه د پبلک امپورټنس سره تعلق ساتي، پبلک امپورټنس مطلب دا چې د مفاد عام سره تعلق ساتي، نو هغه د پاکستان هر شهري هغه چیلنج کولای شي په سپریم کورټ کې، کاغذ د قانون سره او د آئین سره متاثر ادمی یا کم ایکټ چې ده نو هغه بیا نل ان وایډ ډیکلیئر کیږي. د بشری حقوقو فعالین هم دغه آرمی اکټ او افیشل سیکرټ ترمیمی اکټ کال 2023 د بشری حقوقو سرغړونه ګرځوي. دیکھیے وہ دا افیشل سیکرٹ ایکٹ دا آرمی امینڈمنٹ آرمی ایکٹ امینڈمنٹ دا خو دے باندھے ڈائریکٹ دے باندھے اثر کی گی اور منگلا آزادی منگلا ٹول انسانی حقوق دے باندھے بمعطل ہوشی سو ما خیال کی دا خو ڈی رغٹ دا سے خوفناک ہوتے قانون دی د مخالف ګوندونو د سخت اختلاف سربیره دواړه قانونونه پر لپسې د سنت او قومي اسمبلی څخه منظور کړي سوم او بیا د اگست په میاشت کې د لاسلیک کېدو لپاره صدر ته لیږل سوي وو. خو صدر عارف علوی د اگست په شلمه د ټولنیزو رسنیو پر ویب پاڼه ایکس پخوانی ټویټر خپل یو بیان کې د آرمی اکټ او افیشل سیکرټ اکټ کال 2023 د لاسلیک کولو رپورټونه رد کړو او وی ویل چې دوی د دغه قانونونو سره موافق نه دي. البته د قانون وزارت ویلي چې صدر په ترتیب سره کال 2023 د اگست په 2 او بیا په 8 بیلونه ترلاسه کړي وو او صدر واک لري چې د ترلاسه کولو په 10 ورځو کې دننه منظور یا بیرته یې راولیږي. دا کوم بل چې راغی صدر پاکستان ته نو په دې باندې د هغه سیګنیچر شو بشکا یا هغه کړه یا بلچا کړه دا په ځای باندې حکم هغه پروسیجر چې دی هغه پوره شو او دا غي نه پس دا بل بیا لړ واپس شو او دا غي نه پس چې کوم دی دا بیا پبلش شو په افیشل غزټ کې نو اوس دا د پاکستان یو قانون دی. د آرمی اکټ او افیشل سیکرټ اکټ په ضد د وړاندې څخه د پاکستان پخوانی چیف جسټس جواد اس خواجه، د پی ټی آی چیرمن عمران خان، د مدني ټولنې وکیل فیصل صدیقی او د قانون پخوانی وزیر اعتزاز احسن په سپریم کورټ کې درخواستونه جمع کړي دي. د دغه درخواستونو اوریدنه چیف جسټس عطا بندیال په مشرۍ کې 6 کسیزه بینچ کوي. بینچ ته اوریدنې کاروایی د اگست په 3 نیټه تر نامعلومه مودې ځنډولې. د آرمی اکټ او افیشل سیکرټ اکټ لاندې در 100 مقدمو د پاره په اسلام آباد کې ځانګړی عدالت هم جوړ کړی سوی چې پکې د افیشل سیکرټ اکټ لاندې په لومړۍ مقدمه کې د تحریک انصاف د مشر شاه محمود قریشی اوریدنه هم سوی. رابیه پیر، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.